بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رسول صلى الله عليه وسلم أحوال حالات او دا غدا خيونو مبارك خبر روانو من دا موضوع شروع کرده و دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوبون لیدل و باز پا که بینشیو و مگوی صرف یو خوب پاتی ده تموه ها ها خفل ربی پا خوب کری دلو او دا دلیل با دیبانی تاسو شوق کیوئی دید اگر تجیر داو منگو رو نا دقیو خوب بذکر کو بیا با داگین بعد بلا موضوع شروع کو دکی چی کافی خوبونا منگ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر ذکر کرو یو خوب کی اخبال رب لی دلو او حدیث کی دیس رضی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت تا امام ترمیزی را وڑے دے وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي أتاني الليلة ربي في أحسن صورة وي دي تيرشيو شبك ما پا خوب كي خبال رب وريد وي خوب كي راغلو پا خيست صورت كي دا عقيدة هم بار بار بيان کرده جي کرم دا الله ببارك خبر رشينو كيفيت بي الله تسپاري دا الله دا صفاتو من دا اللہ صفات منو دا اللہ نمون منو پا حقیقت سرے منو خو کیفیت بھی اللہ تسپارو لیکن جی کیفیت ببارک اللہ من تا خبر نہ رکڑی او نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نمون با دمر خبر کو چی سمر رات اللہ و دا اللہ رسول ویلی بل دا اللہ ببارک خبری کول دیر اگر تا خبر دا پسری بندی خوال راش نسنگ دا اللہ ببارک آگا خبری کچی آگا نتا تا اللہ ویلی نتا پیغمبر ویلی چکلہ اس لکھا قرآن کی دار راگلی حدیث کے منہ جاللہ بھی حساب کتاب لقیامت پر روز رائزی بس ہم پی ایمان دے جاللہ بھی حساب کتاب لرائزی خدا با دا انسانانو پشان نازی خدا با دا ملائکو پشان نازی دیکھ اس طرح سے کار دے منگ تینی دیوی ری کیفیت اللہ تا خالق و مخلوق کے دیر فرق تے خالق و مخلوق کے فرق تے نزد اللہ با کم مخلوق مثال در کم جاللہ با دی سے رائزی ذکر اللہ قرآن کو نوچھر اللہ ببارکی سمرش پاکی ایمان ساتا چیر دی سی دی باقی تفصیل کیفیت دا بے اللہ تسپاری چیر کیفیت تا دی اگا اللہ تا معلوم دی او دا خبر محسوس و پیری پیری درسون و بینون کرو دا اہم خبر دا کی دی چی قرآن کی زمان کل قرآن تلاوت کو ایم مخی تراشی دا اللہ صفات حدیثونو کراشی چی اللہ دا چلو کو دا ہوئے دی سی اکرو دا اللہ دا صفت تی نو پا ہر زکی جستا دا عقیدی چی تب دا خبر منی ایمان با دی پیز که چی اللہ و دا اللہ رسول ویلی او بل دا چی تاویلات بکنے که معنی بولنے بدلے را بدلے درے مدہ چی کیفیت بے اللہ تاو اسپاری نو دیزی که وی چی ما اللہ ولی دو پا خیست صورت کی نو ما تے داوی چی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم هل تدری فی ما یختصم الملأ الاعلا تا تا دا پتشتی چی آگا ملائک چی کم نیجدی دی اللہ و تاوی چی کم نیجدی دی اللہ تا اگوی دا سب بارک یو بل سر خبری کئی وی ماو تی چی لا ما تر دقی پتہ نیشتی دلیل لبا دی بانی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر علم الغیب نیشتی وی بیا فوضع یدہو بین کتفی نوی اللہ دا خپل لاس زماد دی ولو پا دی منس کی کی خواو حتى وجدت بردها بين ثديي تردي جماع يا اخوالي يخبل سينك محسوسكو ده دليل لبدي باني جل الله رب العزت لا سنم شديد وسن جدا قد شان سرا خاي فعلمت ما في السماوات وما في الارض يعني باقي تيم جي كما خبره
الله ما تخوه پزمک او اسمانونو کی غیرت او خو دلت دې سني شي ول چې الله را ته زمک او اسمانونو کی چې سدي هغه ټول را ته خو نه زمک او اسمانونو کی چې سدي دا ټول صرف الله ته معلوم دي د پیغمبر ته نه خوري معنی داري چې څه چې الله هغه ته خول غوښتو او څه ورته ازده کول زمک او اسمانونو کی هغه ورته وکړو. قال يا محمد بيرته اي محمد هل تدري فيما يختصم الملأ الأعلى؟ وزد بطش تيجي دا ملايك دا السبب عليك يو بسر خبري كيو موتي جي نعم في الكفارات يرويت كرازي في الكفارات وفي الدرجات دا كفارات وببارك خبر روانا او درجات وبارك كفارات يعني اغا كم اعمال دي جي گناونا وسر ريجي او درجات اغا كم اعمال دي جي درجية وسر وچه تيجي بطن جي دا سوال بستا سورة پر اهمي او کنوي ها؟ کمزور سوال لگا نا چیر گناہون پا سری جی او درجی پا سو جتی قیمتی مسئلہ کی دا کوئی باس روان دی داوتا اللہ خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دکا وقت پوری دی پتا نو زکا چی مخ کی جواب کی سو ہوئی وی ما تا پتا نیشتی فی الكفارات والدرجات خبر دی کی رونا والکفارات وزاحتی اور کفارات سدی اگر کم اعمال دی چاگی سر اللہ گناہون ریجی او دا دی پا بارکی برا پا اسمانونو کی باس روان دی اسمانونو کی باس دا آغا اعمالو پا بارکی روانی چی کم اعمال تا اللہ تا نیجدی کی او دا آغا انسانانو او بندگانو بارکی خبر روانی کم بندگان چی اللہ تا نیجدی زکر کوشش دا کو چی تا پا اسمانونو کی مشہور شی لازمہ کا پریدوا زمکا که مشهور شو که مشهور نشو چستا تذکیره اگه پاسمانونو کیوشی اگه دا اعمال دی او کرا چاو سر شوقی او گواری چی گناهونمی وریجی نو اگه لا یا دول پا کردی یا نوٹ کول پا کردی المکثو فی المساجد بعد الصلاة دا منزن بعد پا جمعتونو کی وقتی رول جمعت نمند نوال جمعات کی وقت تیرہ ول او دیو معنی دام دا یعنی دا منزن بعد دا منزن انتظار کول او زکا حدیث کی رازی چی عرش تا سور لاندی چی وقت اسم خلق ولاری یو پکی سوک تی زرے جمعاتونو سر ترلے شوی زرے ترل ستا ہوئی دیسی نی چی زرے تاری پکی چولے جمعات سر زورن کڑی زرے جمعات پوری ترلے شوی معنی دا چی دا یو منزن اوزی او بیای پا زلی کی جمعاتی چی بیا بولا کل رازم دیتا ہوئی زلی تلیشه جمعات پو والمشیو علی الاقدام الی الجماعات جویم عمل او دا جمع منزل تلل او دا جمع منزل پا قدمون سر تلا یعنی پیادت تلا درم و اسباغ الوضوء فی المکاره او خیسته او دست چاردام کول پس ده سختو پا وقت کی یعنی یخ دیر ده او بڈیر یخی دی یا ده سڑه بیمار ده او بسی نیشی استعمال اولی او بیام او دست پورا کئی دیتا وی اسباغ الوضوع فی المکاره دری کارونه شو سوک ببین کی نتنه نتمنه آقای سو جمعات کی دا منزن وروس تا وقت تیرہ ول پا قدمونو با اتلا جمیلا خیستا او دست کول خیستا او دست کول پا دیسی وقت کی چی گرانی او دست کول اس دا وورا ومن فعل ذالک چاچی را دری کارونو کرو عاش بخیر و مات بخیر جون چی تیریم خیر سر بے تیری خیر و برکت والا جون بی ومات بخیر او مریبم دا خیر سر وکان من خطیعته که یوم ولدته امه او چی پا دی حال باندی اللہ بیتا گناونو ندیس پاک کی لکسن چی دی پاول ورز دا مور دا خیر تی نراواتے دس یعنی دیسیم نجی دا ما رای دا زیتا اس تا بینو یا دی بزرگ قصر تا بینو
دی باره کې خبر روانه ده په اسمانونو کې، او خبر الله ورکړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم. بیا ورته یا محمد، بل حدیث کې بیا حدیث په اخره کې د درجات وضاحت دی، سړی چې درجات څه دي دې حدیث اخره کې. خو په دې منځ کې ورته الله وایي چې اذا صلیت، کله چې ته دعا غواړې نو دا دعا وایه. اوس دا دعا ورته الله ښایي که چا شوقي یادولی شي. دعا اغرب ښایي د چا نه چې غوښتی کېږي، او ښایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته، او دې سره قدر او قیمت ډېرېږي. وي کله چې دعا غواړي دا وایه: اللهم اني اسألک فعل الخيرات، یا الله زه تا نه دا غواړم چې ما له طاقت راکړي د خیر د کارونو کولو، وترک المنکرات، او تا نه دا غواړم چې ما له طاقت راکړي د ګناهونو د پرېښودو، وحب المساکین، او د غریبانانو سره محبت زما په زړه کې پیدا کی. و اذا اردت بعبادک فتنة، او کله چې ته وغواړې چې په بندګانو باندې یو امتحان راولې، فتنه پرې راولې، فاقبضنی الیک غیر مفتون، نو ما په دغه فتنه کې ما چوي دنیا نه مې اوچت کړه. دنیا نه مې اوچت کړه څه مطلب دی؟ مرګ راکړه، خو دې فتنه کې ما اچوي. و دي كي سلور خبري شوي چو دعاء لو خي اغب سنگ جامع دعاء ني دي كي دا دنیا و دا آخرت مسالي را دي. و يا الله دا خير دا كار طاقت را لراكا پاتي سشو، او يا الله دا گناه دا پر خودو طاقت راكا، او دا غریبانان وسلم يا الله محبت پیداكا. دا دي دعاء كي دا دي ذكر ولي خاص كا ولغا وجه دا دا چې کله په سړي کې عجزي عجزي، نو دې د الله بندګي ډېره ښه کوي. او د عجزۍ یو نښه دا ده چې سړی د غریبانو سره محبت کوي. چې کله دې سړی ولیدو چې هغه تکبر کوو په غریبانو باندې، او ځان یې د غریبانو نه اوچت ګڼو، نو پوه شي چې دې د خپل رب سره هم د تکبر معامله کوي. ځکه چې الله ته عجزي د هغه وخته پورې تا ته نصیب کېږي نه چې څو پورې ته عجزه شوی پوره نه یې. او عجزي په ځان کې راوسته د هغې ډېرې نښې دي. یو نښه ده چې سړی د غریبانو سره محبت کوي. کار څومره پیسې د سره او کار څومره مالدار او جون هم دا ژوند دی، او رب الکعب چې ستا سره هر څه یي او ته د غریب سره محبت کوي، او ستا راشه درشه د غریبانو سره یي، او راشه درشه ستا د کمزورو خلکو سره یي، مزه دا کوي. مالدارانو سره ټول کیلي باسي. ځکه چې کله سړي ته د عزت نفس خیالي که نه، او درون سړی، نو کله سړی چې خیال م کړی د مالدارانو خلکو سره چې سړی کینې نیسي، لږ تردد کی، سړی پوره مطمئن نه یي. ولې پوره مطمئن نه یي؟ چېره کېدی شي د په زړه کې دی، ته کېدن سبا دا دنیا ده، کېدی شي د په زړه کې دی چېره زما پیسو ته ناست دی. زما خو خپل ځاني زه خپله خبره وکړم، زه د الله ځان له کمزورې بند دی. زما خو کله یو خو هغه مالداره ملګری چې هغه الله والی، او ما ته پته دی چېره دا سړی دینداره دی، او ده ته هم پته دی چې دی که دلته راځي الله دپاره راځي. خو عام چې مالداران خلک کې د هغوی مجلس کې سړی کېږي، یعنی سړی داس محسوسوي چېره کېدی شي د په زړه کې دی چې دی ما ته پیسو دپاره کینی پاسي، نو سړی بیا هغه چا خبره کوم چې چا سره د خپل عزت غمي، نو بیا ډېر راشه درشه نشي کولی. خو چې مالداره د غریب سره راشه درشه کوي، دا عزت دی او ناشنا عزت دی. او نن سبا خو چې یو دوه روپۍ زیاتې وګټي، یا تنخواه ډېره شي، د ده خبرې بدلې شي. یعنی پرون فقیر ملنګ، نن هغه سپین کاټن اچولی دی، تنخواه یې ډېره شوې ده، خاندي په هغه غریبانانو پورې چې دی ورسره مخکې یو ځای په یو ټولګي کې و، نن هغو پورې خاندي. هغوی ته طریقه خو نه نه وي مړه وي، تاسو پوهېږئ نه، نو دا خو ته هم نه پوهېدې مخکې.
یو کس خبره کوله مالدار او یو مجلس کې لګیو یاره هم غریب مالدار شي او دا درون سړی که مالدار که غریب یې د خوی درون خو چې مضبوط نه وي که نه نو دی کمزوری نو هغه وی یاره وی زه دې خلکو ته حیران شم سړی چېرته یو دانه مڼه وخوري ډوډۍ نه بعد چېرته یو دانه داسې لاسونه ورسره والو کیله وکړو د اوس دا غټې غټې خبرې لکه خلکو غریبي ده هر سړی کله ډوډۍ نه بعد کیله او مڼه او مالټه خوړی شي تاله الله طاقت درکوي ته ورسره مرسته وکړه ته راوړه دې خلکو لا ورکړي چې خوري طریقه دا یاده کوي د محتاج سړي په مخ کې به د خپل حاجتونو پوره کېدو کیسې به هم نه کوي تا درون خوی ده چې اسلام موږ ته ښوولی دی یو سړی غریب دی کور کې ایسي نشتی ګرمي ده سخته کې او ته کېناستې یاره ایسي داسې مزه کوي او نوي ایسیان راوتي دي هغه دا ستاسو طریقه شو هغه حاجت دی دغې ته زړی ورته کېږي کړېږي پسې بچو ته یې ضرورت دی ښځې ته یې ضرورت دی سړی دوی په مخ کې کیسې کوي سړی غریب فقیر ملنګ دی د ډوډۍ پیسې نشتي ته د هغوی په مخ کې وایي چې بچو له مې یاره اخترله دا واغوستو او یو دې پرله مې بچو له دا وکړو ما ورته وایي چې دې پرله غوا پوره حلاله کوي او ما دا ستا کار مناسب نه دی هغه سره دومره څه نشتي چې د اختر د شپې ډوډۍ پرې وخوري او تا که ته کیسې کوي چې ما بچو له پلاني ځینې کپړې راوړې او ما ورسره ورته وایي چې میخه پوره حلاله کوي دا هغه سړي کار نه دی چې هغه کې اسلامي ادبي او درون اصیل سړی د دا هغه کار نه دی بلکې داسې وخت کې سړی د دې حاجتمند سره ځان یو شان کړي چې دې دا دغه محسوس نه کوي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ویلي وو حدیث کې یوه ورځ ابوذر غفاري رضی الله عنه راروان و او هغه یو صادر اچولی ورسره یو غلام هم و د هغه خادم هغه مکه شان صادر اچولی چا ورته ابوذر وي دا څه قیصه ده ستاسو دواړو خو یو شان کپړې دي وی رسول صلی الله علیه وسلم ویلي وو چې له تاسو سره چې دا کوم کمزوري خلک دي دوی له دې خپلو جامو نه جامې ورکوي نو زه چې کله هم جوړه جوړوم دله ورسره ځان له یو شان جوړو دا طریقه ده د مسلمان خبره مې دا کوله چې دې غریب سره دا محبت دا اله کېږي چې په انسان کې صحیح عجزي او که ډېر هم غټ شي که نه که ډېر هم غټ شي صرف دا یو ټکی مخې ته یاده ساته ستا د تکبر د ملا تیر به ماتوي چې زه د خاورې نه پیدا یم او د منۍ د قطرې نه پیدا یم او که معمولي درد په غوږ او په غاښ تې راغی ټوپونه به ووایې هیڅوم نه یو موږ نو موږ پورې دا غټې خبرې مزه نه کوي عجزي ساده ژوند د غریبانو سره مینه محبت رب العزت به دې کامیاب ساتي او ځکه یو حدیث کې راځي چې الله خو ستاسو مرسته دې غریبانو د لاسه کوي ځکه چې دا غریبانان الله ته فریادونه کوي او الله د هغوی هغه فریادونه قبول کړي نو رحم په ټولو باندې وشي او دا زموږ په معاشره کې دا خبره دا مې دې له مې دا زور په دې ورکو په دې ځکه چې زموږ د معاشرې نه دا خبره ورکېدو وړه پیسې میسې مسافري او څو کالو کې ځان له پوخ کور جوړ کړي په نورو بورې خاندي پرون فقیر ملنګو کلي کې ورسره چا دوا سلام نه کولین په لین کروزر کې ګرځي هغه په خلکو پورې مزاق کوي ته پرون سی شی او که ته مالدار یې خانداني نو بیا هم سی شی هیڅونه کل من علیها فان څه چې دي دا ټول فنا کېدونکي د هر څه الله ته پاتې دي نو د عجزۍ ژوند او د غریبانو سره محبت او دا چې یا الله ته کله فتنه غواړي په چا باندې نو ما د فتنې نه مخکې واله فتنه کې ژوند غوره دی که د فتنې نه مخکې مرګ غوره دی مرګ غوره دی یعنی کیدی شي یاره خو شتي که نه چې دې فتنه کې ستا ایمان لاړ شي که نه کیدی شي دې فتنه کې ستا ایمان کمزوری شي نو که چېرته داسې یو فتنه راځي چې هغه موږ له نقصان راکوي دا هغې نه ښه دا ده چې الله موږ مخکې دنیا نه وایي چې دا ایمان قبر ته روغ ورسوي دا ښه نه ده سړی وي چې نه یاره زما خو اوږد ژوند خوښ دی
زي دي بفتنوكي بروتين غدا ما دي جوي ده فتنونا الله تسوالك ويا الله تبوري بناني سم ده فتنونا فتنونا كترناك شيء الله يزوم حفاظتك ده دعاء شات يا ده دعاء وإذا أردت بعباد بل شات يا ده آمين بارك الله فيك أنت بوه بارك الله فيكم. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضني إليك غير مفتون. ده دعاء أو ده سريادك ده دعاء الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم تقولي جكرة دعاء غوري دا واحد. قال والدرجات والدرجات سيدي كفارات هم معلوم شو كنا كفارات سمت مطلب دي آغا عمل چی گناهون پیریجی درجات آغا عمل چی درجی پی اوچتی گی مرتبی پی اوچتی گی قال والدرجات افشاء السلام سلام خوراول یعنی چی سو کم مینی سلام بيجا وإطعام الطعام أو خوراك خوراول بخلقه بديكي غريب مراغي بديكي ملغري مراغي ميلم بكي مراغي خزو بچي بكي مرالو ولا طول بكي دن نرالو زكي ديزي كي ديزي نيجي وإطعام الطعام معنى يعني الطعام غريب لا وركول نا ميلم لي چي وركي الله تعالى بدي ما جر دركي فملغرو چي خوري الله تعالى بدي ما جر دركي او په خزه او په بچوی چې خوره الله تعالی به دې مجر درکړي او په غریبانانو چې خوره الله تعالی به دې مجر درکړي والصلاة بالليل والناس نيام او د شپې مونځ کول کله چې خلک ودی د تهجد مونځ دی دې سره مرتبې اوچتېږي کم درې کاره دي سلام خورول خوراک ورکول د شپې مونځ کول چې خلک ودی دا خوب رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیدلے امام ترمیزی راوڑے خدلت دا خبر یاد کئی چی دیکی دا علماء اختلاف تے چی آیا عام خلق اللہ لیدیشی بخوب کیا کنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیدیشی دیکی خوشک نیشتی حدیث کی دی او بل پیغمبر دے دا غزان لشان تے بعض علماء داوئی بل کدیر علماء داوئی چی عام امتیانم اللہ لیدیشی دلیل داده وی پیغمبر لیدله دزه مختصر خلاصه بیان وگر که تفسیری خبر دو علماو بی اگدوگ دلی کل کلی دویم قول دا بعض علماو داره چنا نیشی لیده ولی و یو خدا دلیل دا پیغمبر دا پار راگلی عام امت دا پار نی راگلی برده که دا دروازه دی کولا اکڑا نیو برادی جمال اللہ لی دلو دیسو ابل بو جمال اللہ لی دلو دیسو حالانکہ اللہ لیسا کمیت لیه شید اللہ بجان سا شید نشتی نو تب سب اینے جمال اللہ لی دلو نو احتیاط دی کی دے چی دا دروازہ بند کڑیش او پا دی کی یعنی دیر دغنے دے پکا بار سڑے برا پاسی جر مال اللہ لی دلو مال اللہ لی دلو مال اللہ لی دلو اللہ دوی اللہ باس خو پا دی خوبونو بانی بیا احکام جوڑی او دا چیزا مونگ دی خلکو تری دا خبر او کڑکن نو بس بیا خو لاری پیر شو او دا گا دی موریدان شو نو دی که احتیاط غرده دی که احتیاط غرده دا دروازه کلاوال ندی پکار دا مسئله مونگ بیان کرده مخ که چه رب العالمین پا ویخا لیدل پا دنیا که لا هیچ چا نده لیدره او نه پا دنیا که سوک لیدهش او زکا حدیث که رازی خو ازه حدیث ته بس هي مسلم كده لن يرى احد منكم ربه حتى يموت تاسو كده هغه وقت پوری او سړی خپل رب نشي لیدلی چې سو پوری مړ شوی دی معنی چې دنیا د لاړې په آخرت کې به وي دنیا کې د الله لیدل ناممکن دي او ځکه تحقیقي قول دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم الله په ویښه نه دی لیدلی که لیدلی دی نو څه کې لیدلی خوب کې لیدلی ها آخرت کے با رب العالمین لی دلے کی گی پا عرض محشر باندی او پا جنت کی
ولادي من تلا قديد النسيبك دا خلاصه دي خبري ذکر د دینه بعد یو ډیر خوندور موضوع ده اوغه ذکریات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادونه ذکر او ذکریات د عربی کې یادونه ته وای یاد څه ته وای تاسو یادونه څه ته وای تیر شی وخت را یادول دې ته یادونه وای خلک وایي کنه یاره بس د پلانې هغه یادونه وي پاتې شو او یاره وایي د زوړ وخت هغه یادونه نه وي دې ته یادونه وایي هر انسان دغسې یادونه شتي چې وخت په وخت د دې ذهن ته ځي راځي او رسول الله صلی الله علیه وسلم بشو بعضې یادونه هغه دي چې سړی خوشحاله وي بعضې یادونه هغه دي چې سړی غمجنه کوي او سړی په تکلیف کې وراچوي خو مؤمن مسلمانان په دې انسانانو کې بیا د دې نورو نه جدا دي په دې چې دا د الله بندګان دي تر دې چې دوی په دې خپلو یادونو کې هم صبر کوي ګیلې شکوې نه کوي او که درد او تکلیف ورته میلاویږي باقي چې صبر وکړي الله ورته اجر ورکوي بلې یو مسله به ته بیان کړم چې یادونه کله ښه وي کله نه ښه یادونه به دومره هم د زوړ وخت مخې ته نه راولي چې ستا ژوند بالکل ودرېږي یو طریقه دا ده چې ها بس خبرې دي اگر روانې دي یا به زه ذکر کړم چې د هغې یادول پکار دي خو بس خبرې هغه دي چې د هغې را یادول وخت په وخت هغه ستا ژوند مفلوج کوي او ته مخکې نه شي تللی نو بس خبرې به لازم یېرې بعض یادونه به د ذهن نه وباسي اگر که د انسان فطرت دا دی چې ده ته یادونه وخت په وخت هغه راځي الله رب العزت قرآن کې هم د دې یادونو خبره کړې ده لکه الله څه وایي د موسی علیه السلام په باره کې وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ او کله چې موسی علیه السلام قوم ته وویل چې هغه نعمتونه د الله رعایت کوي کنې تاسو له درکړي دا به یادونه دي کنه هغه نعمتونه څه دي وایي تاسو د فرعون نه وو بچ کړي په تاسو چې کوم ظلمونه روان وو ستاسو زامن یې نه حلالول تاسو سره دا کړي وو دا کړي دا یادونه دي کنه که نه دې ځینې یوه مسله در وته چې دا قسمه یادونه به رایادي کوم یادونه نعمتونه د الله حالات رعایت که کنه لکه سات مخکې ما ده ووي که نه که بعض هغه چې غریب مالداره شي په ګډو وډو سره شي نه بعض هغه دي طریقه دا ده هغه زاړه یادونه رایادوي یاره یو وخت کې زه داسې وم الله راباندې رحم وکړو او زه داسې وم الله راباندې رحم وکړو دا هم یادونه دي نو قرآن کې د دې ذکر راغلی دغه الله مؤمنانو ته ویلي موږ ته الله دا خبره کړې ده واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس الله من توي ورايات كي اغا وقتا سدير لقوي كم زوري وي دا خلق دا من طول زوري وي دا الإسلام اغا ابتدائي ورزي ايسو منو مسلمان يوسو كسام پا مكاكي کمزوری د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره او په یره کې ژوند ټول د یره و الله وی فآواکم وأیدکم بنصری الله تاسو سره مرسته وکړه تاسو یې زورور کړی تاسو له ځای درکو ځمکې درکړې عزت یې درکو نوم یې درکو دبدبې درکړه رعب یې درکو الله وی دا یادونه مو رایادوئ که نه زمان طول یو قصه ده کنه ده مکیه کمزوری مسلمانان مسلمانانی و منگ مسلمانان او که اللہ پا آغا ورز مسلمانان اللہ عزت نه ور کرده نن بزما استام عزت نه مسلمانان چی دنیا کس یادوله کی کنه او شماره لیکی او دوی چی کم عزت ته ده اللہ رب العزت ور کرده دینا مخیه سنو اللہ و ادام را یادوه ایزانت صحابه کرام ته الله ویلي دي وي يا ايها الذين امنوا اذكروا نعمه الله عليكم اذ جاءتكم جنود هغه وخت رعایت کوي کنه
کله چې په مدینه باندې لخکری رالی الله یې غم را یادوې خندق وته را یادې وی د هر طرف نه مدینه په تاسو باندې راګیره شوې وه که نه وه ما وی بیا لخکرې در ولېږلې او ما سیلۍ در ولېږلې کاپیران مې درنه وځغلول یادوې الله وی هغه یادونه او هغه یاد چې انسان ته د ټولو نه زیات تکلیف ورکوي ستاسو زړه ته به دا راغلي چې څه بل څه څه زړه داسې راغلي بارك الله فيك د ټولو نه تکلیف دی یاد هغه ذکریات الذنوب د ګناهونو یاد دی او تعجب وکړي چې بعض داسې ووایي وایي موږ هم یو وخت کې دا کول به موږ به هم دا کول خو په فخر سره خوشحاله دی چې ما به د الله نافرماني کوله اوسې تا ته رایادیم که ته تې نه یې خبر ته تم خبر شي ټول نه زیات تکلیف چې سړي ته ورکوي که نه هغه دا ګناهونه ورکوي چې ولې زما نه دا ګناه شوې ده ولې ما د الله نافرماني کړې ده ها زه دا نه یم چې دا یادونه ته ځان ته راوله او د الله نه ناامیده شه نه د دې یادونو فایده به سي توبه به وباسي بیا به نه کې او بل دا چې راروان ژوند کې به احتیاط سره ژوند تېرې دغه شان بعض یادونه داسې وي که نه چې سړی الله ته واپس کړي دا بعض یادونه ښایي د هغې سره د سړي رابطه د الله سره څه شي مضبوطه شي لکه به یې ښکلی مثال یعقوب علیه السلام نه یوسف علیه السلام ورک شو او بیا بنیامین هم مصر کې پاتې شو کله چې دا زامن رالو یو هغه مشر روبیل مشر زوی هغه هم پاتې شو هغه ولې پاتې شو هغه وایي چې موږ پلار ته نشو مخامخ کېدی ښه درې زامن د سړي نه ورک شي څومره لوی تکلیف دی نو چې کله هغوی خبر ورکړو نو الله وایي وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم الله يدري بچون اخ ولاړي وقاړي تشو او زان سر التدوي هي د يوسف غما وبيضت عيناه من الحزن دا سترګي لري غم د لاس سپيني شي نظر يم تل الله وي غم نډکو زامنو چې په دې حال ولید نو هغو ته وي تالله تفته تذكر يوسف حتى تكون حرضا وتكون من الهالكين ګوره پلاره ته همیشه دغه یوسف رایدی رایدی زموږ دې په الله قسم وي چې یا خو به ډېر سخت بیمار شي او یا به مړ شي دا اوس یاد دی یاد د څه دی یاد د بچي یادونه سړي ته راځي که نه هغه ته هم دا یادونه راځي چې یاره زوی مې و یوسف نوم یې و بیا هغه بل زوی ورته هم رایدېږي هغه بل ورته هم رایدېږي نو هغه څه وایي انما اشکو بثي وحزني الى الله زه خپل غم خپل درد او تکلیف الله ته بیانوم الله ته را تکلیف د څه د لاسه بیانوي د دغه یاد د لاسه ما خبره دا کوله چې بعض یادونه سړی الله ته نږدې کوي یعنی چې څومره دته د خپل غم رایدېږي الله سره رابطه مضبوطېږي ځکه چې په دې باندې یو رب العالمین قادرو چې یوسف علیه السلام بنیامین روبیل د الله راوستی وی او الله وکړه د الله نه راوبل چا نه شوه کولی صرف الله په دې قادرو په غمونو دردونو کې الله ته واپس کېږي انسانان پرېږدي انسانان د الله نه بعد د اسبابو په درجه کې دي اسبابو په درجه کې پوره اعتماد په انسانانو په مخلوق نه کې مخلوق سي چې ته په پوره اعتماد کې په غمونو دردونو کې الله ته واپس کېږه انسانانو سره رابطه په کومه مرتبه کې ساته په مرتبه د اسبابو کې چې دی یو سبب دی الله به یې جوړي دی سبب در به الله جوړي لکه ته بیماری اپریشن ته ضرورت دی اپریشن ته څوک کوي
انسان کې کې ډاکټر یې کې کې دیوته کې کې دي شي دی اپریشن نه بعد مړ شي او په دې اپریشن کې مړ شي او کې دي شي دی اپریشن سرم خانه شي نری شي ها او دې سیم کې دي شي چې به اپریشن ښه شي شي وی دي سیم شي وی پس دلیل دی انت څه پوه نه شو اصل ارسل الله بلا سکری نو رابطه مضبوطه ده الله سره ساتل پکار دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم یادونه دي انسان هغه ته هم یادونه راتلو او دا دومره خوندوره موضوع ده دا په یو ناسته کې دا نه بیانولی کېږي د هغه ناشنا یادونه و چې سب هغه ته په ذهن کې راتلو خو الله ورته هم بعض حالات رایاد کړي دي وي پیغمبره دا هم رایادوه څه ورته ویلي دي ألم يجدك يتيما فآوى پیغمبر ویتم یتیم وی گره دم یاد ده کنه چې سره رایت کی تو گره یتیم و نو وی رای دوا ته یتیم وی ما دل زیدر کړه ووجدك ضالا فهدا او ته ګورې د دې دین نه د دې اسلام نه د دې قرآن نه حدیث نه هیڅ نه خبر ګورې دا ماتې خبر کړې ته یاد دی که نه لکه موږ یو سړی رایدی چې یو وخت دي سو زه جاهل وم یو وخت دي سو زما عقیده خراب وه الله ماته صحیح عقیده را نصیب کړه یو وخت دي سو زه بېدینه وم یاد دی الله د توبې توفیق راکړه ووجدك عائلا فأغنى پیغمبر ته ګوره غریب وې او ما مالداره کړي سره سو او د ملک علاقې نه وشړو قوم تعلقات ورسره قوم ختم کړي پلار د هغه چې مړ شو نو د مور په خېټه کې و مور چې مړ شو شپږ کاله عمر بیا نیکه مړ شو عبد المطلب بیا چې ترم مړ شو او دا ټول هر څه الله په تقدیر کې لیکلی وو او دا د دې دپاره چې د رب العالمین قدرت راښکاره شي دې خلکو ته او دا راښکاره شي چې الله په دې بنده څومره مین دی دومره هر څه باوجود یې څنګه ساتلی دی موږ که په کروڑو پیسې جمع کړو خپلو بچو له نو بیا راباندې هم یېره ده چې دوی غریبانانو به څه کېږي هی هی یار وایي دوی ته چې وګورم که نه بس چې دا غریبانان به څه خوري لکه اتلس کمرې کور دی ګاډی ورسره شتي کاروبار روان دی ته هم یو وخت کې څه نه وي الله د لارې څه درکړو دوی له به هم الله ورکړي دوی له ورته هم ګډ شی را جمع کړی چې الله یې ساتي هغه داسې ساتي خبر می دا کوله چې بعض یعنی خبرې الله پیغمبر ته رایدې کړي دي او ځکه حدیث کې راځي دا حدیث زه یقین سره ویم چې ډېر ملګري وروڼه او خویندې به اول پېره وړي امام حاکم راوړی دی او صحیح حدیث دی عبدالله ابن عباس وی رضی الله عنهما وی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورځ وی چې سألت ربی مسأله د خپل رب نه مې یو ورځ یو سوال وکړو وددت انی لم اسأله ارمان چې ما نه وی کړی سوال مې وکړو ارمان چې ما نه وی کړی وی ما وی چې یا ربی کانت قبلی رسل یا الله زمانه مخکې هم پیغمبران ډېر شی راغلي وی الله وی چې او راغلي وی منهم من سخرت له الرياح بعضو دپاره تا سیلی مسخر کړی وه لکه څوک سليمان عليه السلام ومنهم من كان يحيي الموتى بازو بكي مري رجون دي كول لك عيسى عليه السلام يدي خبر عيسى مطلب دي يعني ما لم دي سراك وي الله رتوي چه ألم أجدك يتيما فآويتك تي يتيم ني ما دل زیدر کو زن تا میرا نجدی کری علم اجید کا ضالن فہدیتک علم تاثر رو مارت نیغلا روخ ہوا علم اجید کا عائلن فاغنیتک غریب نیو ما مالدار کری علم اشرح لکا صدرک سینم استانو پر آخر کری
ووضعت عنك وزرك او دنبوت دا بوج ما تانا كم كرينا دي بموج بلا ربي ولنا ولنا دي شي جوابي ولا وركو ويرمان چي ما دا سوال دا اللانا نوي كري او ما دا تبوز دا اللانا نوي كري دا رسول صلى الله عليه وسلم پا جماعت کی مسیح نبوی کی با رسول صلى الله عليه وسلم کل اخفل یادون را یاد کرو کل با صحابه کرامو دا جاہلیت اگا یادون را یاد کرو ایک ساتھ مخیمہ ہو کنے سڑے پوخانے دور را یاد کی چیر پوخاز دمر جاہلیت کی وم گرے نو کل با دیسی شو چو اگوی با طول وخاندل اخبر با دا خانداو رسول صلى الله عليه وسلم بم دا اگوی دا خبری ووری دا اگوی سر با موسکیشو با جماعت کی دن او دا مسئلہ یاد کی جماعت کی دن خبری اتری جائز دی خوچی آواز اوچی تیدو که قباحت دیر نینو لمند سڑا چگی مگی نی دیوالو کار نور دا خبر غلط دی سوک چی ہوچی جماعت کی دن خبری ناراو آدی جماعت کی دن خبری کولش ہاں سشی خرسول اگستل یا اعلانونا دی باری که خوزان لحدیثون را گلی چی دا جماعت کسی دی منی نور عامی خبری دینی خبری خو بلکو لیکی دا اسم لگیو دینی خبری کو دنیاوی خبری بکیم کولیش ہو چی یعنی صرف دقا یو موضوع نی ہمیشن او نبڑی روچت آواز سر سیماک ابن حرب وی وی ما جابر ابن سمورہ رضی اللہ عنہ وی اکنت تجالس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیت تبا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر کی ناستی وی ما تیوی چی نعم کثیرا دیر و سر ناسی او کل چی باغوی دا سہری منزو کو نو دا دیخ پل زین با نپاسی دو حتی تطلع الشمس تر دی چی نور روختو نور بروختو بیو پاسی دو فیدہ طلعت قاما چی نور بروختو رسول اللہ علیہ وسلم بپاسی دو وکانو یتحدثون او صحابہ کرامو بیو بل سر خبری شروع کرد فَيَأْخُذُونَ فِي أَمْرِ الْجَاهِلِيَّةِ نو دا جاہلیت قصو تا بواولید یرا غداچی و غداچی و دا یادون دیگن فَيَضْحَكُونَ نو بخندابش بزان پوری بیم بخندل جدا وستا منگسا قصا کولا وَيَتَبَسَّمُ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا ویدہ خبر وارد اگر یو پا کی داوی دی ملگر حسن لگیا صحابہ کرام حسن یہ روی منگ چی با دا بوتانو بندگی کولا جاہلیت پا ورزو کی خو پتا سو طولو کی بوت چالا فائدن دمرا ندا ورکڑی سمرا چی مالا زمان بوت فائد را کردو زمان چی کم بوتو دا کم چی ما بندگی کولا مالا سخت فائد را کردو حسنگ تالا فائد دا کردو وی صنعتو من الحیس حیث پا ربی کی سطح ہوئی ما جوڑ کرے ہو دا حیث نا حیث پا ربی کی سطح ہوئی کجورہ ستوان اصل غلی دوڑی وچا دا را جمع کی او دا گڑ وڑ کی او دا عربو دیر قیمتی خوراکوم دے او دیم دیر قیمتی دا گو دیر قیمتی خوراک دے جی کجورہ و گبین و غلی او دیر طاقتور خوراک دے بدی که دوڑی نوی ما خپل بود تا دینا جوڑ کلیو چاچی بدا سیشی نبود جوڑ کل آئی بندگی بے کور یعنی تعجیب کهو چی دام وزمونگ سو رزی بے چا بدا لرگینا جوڑ کو او چلی چا با وز نرسی دو یاگاو پا کور کی دیسی زان لسا گزارا حال جوڑ کو بیا باقی تا پرو توی مال دا کارو کم مال دا کارو خوی زمان دا دیر فائدہ منو زمان دا بود اگو توی سنگا جو روز آنے با میں تو چک ہوا ہو خوڑو گا میں غریبی را گلی با او سخنو خوراک نو بس بدا قبوت باری لگیا ہوا آگے نو میں چک ہوا ہو خوڑو گا میں نو زمانگا کا فائدہ منو دا گوی دا جاہلیتا کا یادون رائے داول او دے سر بخنداش ایو پاکی دا ہوئی چی زمانگ سر بوتو کور کی او ما ولیدو چی دو ماران رالو و سعیدہ فوق رأسی ہے او دا دی بود پا دی سر ورو خدو
دوان ماران دې بوت پر سر تاویدو را تاویدو وبالا عليه دوانو بمجازي وکړي. فقلت وما دوي أرب يبول الثعلبان برأسه دا سنگ رب دے چرے دا پا سر باندی ماران مچازی کئی. فجئتک یا رسول اللہ نو اید اللہ پیغمبرہ دا ملگرو سلی کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے ہوئے اگر آتا گوگی خود دو او یا رسول اللہ دا غین بات زستا سخواہ در عالم و اسلام میں قبول کو دا دا گوی یادو دو اگر وقت برای دو او دیسر انسان اگر نعمت محسوس ہے تا سم دیسی که دین کی در اللہ ترقی در کڑی که نا نو یادوی اگر زور وقت چی او وقت که زدی سو زما دا گونه اونو زما نافرمانیانی زما جهالت زما بیدینی زما کم علمی نن اللہ ما تدارا نصیب دیسر انسان اگر در اللہ در نعمت شکر ادا کی نا کل نا کل با دی سو شو چی دی صحابه کرام و دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نتب اوسو کو داغه د ځواني په باره کې داغه د ماشومتوب په باره کې چې تاسو هم څه یادونه بیان کړي یو یاد پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا هغوی ته بیان کړی و هغه قیصه چې کله هغه ماشوم و د حلیمه سره و پیو دپاره مور لیږلی او جبریل علیه السلام او یو بل ملک ورسره الله رالیږلی و سیچل شی ولته سینې وله سیرلی و دا به یو یاد و انس ابن مالک رضی اللہ عنہ دا خبر کیوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم داوی چی جیبریل را گئے پا ما پسی و هو یلعب مع الغلمان او ما دا ما شمانا ہم سرلو بی کوری وی را سیملا ولا را سینیر علا بمنز پریکڑا او بیاد اگین ازر را ویستو فاستخرج منہو علاقا او دا ازر سرا ولغون تکی ٹکڑی لکا وینا چی جامشیوی پا یو زیبان دی نوی چی دا دا شیطان برخ وستانا اگی گزار کرده ریکر او دا دا هر انسان دا زر سره یعنی پا دا غزی باندی شیطان چی دا غزی دا خبری ورد چی انو سره گرد وڈکی نو آقا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا رکڑی شوید بیا دا زر دا زمزم پا عبو کی وینزو دا مک سیرت درسونو کی تفصیلا بین کری او بیا والا سینو گندل بیا واپس لا او اگا ما شمانانو من دکڑی زما پا مور پسی لارو مور سوکتا حلیما یعنی رضائی مور یاد دی او تیوی چی ان محمد قد قتل پا محمد پیسا کسان را گلی دو مر کرده دی را سمل ولی دو مر کرده دی نوی تو در آمند والی او زمان رنگ بدل شیو چی کلا یعنی پا خفلن پا غیر را گلی را ماز رسی چلو یزکی چی ما شومو او انس ابن مالکوی سبحان اللہ وصحی مسلم کی دا روایت تی انس ابن مالک بیوی وقد كنت أرى أثر ذلك المخيط في صدره ما بخبر استرقو در رسول صلى الله عليه وسلم پسينة كي در تانكو اغا اثرات لي دريو اپری خودم دي در پارا چه در عرص در خلق ويني نو اللہ رب العزت در پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي سي حفاظت کرده در شیطان ندا آغا ارقوالي نساتلات او در دي حدیث یعنی در دي واقعی پیغمبر صلى الله عليه وسلم اگده قسم بین کرده لکه یو روایت کی دیسی رازی رسول اللہ علیہ وسلم وی چیزا بنو سعد ابن بکر خاندان سر او مالتا ما پیس کل بنو سعد دقا حلیمی دا کم خاندان چیو او دا عربو دا عادتو چی بچی بے بہر تریگل چی دوی تکڑش او سڑی تو بیزدکی او بدنون اکلکش نن سبا خو من کوشش کو چی لخفل بچی سمرا پا نرمی کی او پا پستون امتون کی وروا چیو سخت بی خپا کیو نه نه مړوی پریده چې نازبینی او نه پریده نه نه پریده چې دا بچه دی سم سړی پریده چې دینه سړی تو بیزده کی ده سړو سره کینی پاسی عربو دا عادتو چې دوی به دا خپل بچی بهر ته لیږل بانډوت نو دې لیږلی ولته نو وی زه د دې خپل رور سره لګیا وم رور یې څوک دی دلته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم رور څوک دی یاره ستاسو ذهن بیا انتهایي کمزوری دی و اذا قلت هم ده خبل رور سر ملوبي كولي ده حليمي زوي تو سوچ کی شوچی ده پیغمبر رور بایی که نبایی رور مولا را معلوم ها؟ رور دقه ده چی کم ده حليمي زوي و اذا اغا سر ما لوبي كولي ده كورون نشات نرعى بهما لنا او ده
بهم پاربی که ده بیزی ده بچو تو ویده والا وده پیسکوری هونده که چی ویده و ویده هم رویستو و بهر تا نو ویده که دو کسان درالو سپینی جامعه چه ولی او یو لوخه و سره ده سروز رو چی اگه ده اوبو ندکو یا ده واوری ندکو زیر اسم لولم نما ده خیطه و سیره لی زره تی رویستو بید اگه ندکه تور تکڑا دهی ترویست دهی جدا کرد بیای زمان زل وینزو او زمان خیر تیم پاگا واوری سر وینزو تردی چی بلکلی صفا کرد وی بیا دی یو دی بلت وی چی دی وطلا دا امت دا لسو کسانو سر نو یو طرف تی زوا چورم بل طرف تی لس کسان نو ایزو پی زورا ورشو وی بیا وی چی نا زن هو بی مئت من امتی پا سلو کسانو سر وطلا وی چی سلو سر وطلا مزو پی زورا ورو بیایی چی زرو سره وطره وی زرو سره چی وطره لم ززور ورم وی ابل وطوی چی دعه عنک پریدا فوالله لو وزنته بی امته لوزنها که دیتا دی طول امت سره وطلی دی با دی طول امت زور ورده پورو کوالی که دا خبر اللہ رخ کار کردی دی مخکن حالات دا دی سی ندی سنگ چی دا عامو کسانو دی او زکی روایت که دی سم رازی وی دو کسان رانو دو کسان وی اگه یو بل تیوی چی اهوه هوه اگه الک داده وی اگه او تیوی چی نعمم داده رالو وی زیونی وم بس او داری که را سمله ولو ما دا خیطه چی دا سریک را وزره تی رویستو وی بی اگه بلو تا ورستو وی چی وی گنده بی وگنده بی زب وطللم نو بیاد اگه این بعد وی زی پریخو دم وی زی دوم ری ری دلو ما چی بی خپل مور پسی ورالم موری سوک تا حلیمه پا اگه پسی ورلم و موت دا خپل قیسه وکرن و اگه پا ما بانه سخت ویری دا اولی ویری دا کار ناشنا دا او سو امانتی دا بچه پرده دا یعنی صرف پیول میرا وڑه نوی ما تیوی چی تازه اللہ تاوالکو ما اللہ دستا حفاظتو کی او داری که سورلی راوستا او پخپر پا اغا اوخ بندی سورشوا او زیزان سرکین اولم او مکی تیر او راوست اولم داری که وی زمان مور تیوی چی داغ امانت تی او زمان زیمه فارغشو داوالا ام توی اولی وی دیس قیسه شوی دا اغی پودی تعجوب ونکو یعنی پکار داو چی اغیم تعجوب کرده وگره چین دا دو کسان رالو او پا آقا وقتی لکه اوزنن که اوزنن سما سڑه وجی ٹکنالوجی دیر دا سینه والا سیری کرده و اوزره تروست وی اگه او تاوی وی ما خوب لیده خوب چی کل ده زمان پا خیرتاو چی زمان یو نور او یو رنا را ہوتا او دیسی رنا چی دا اگه دلاس شام او سوریا کی چی کم کورونا و قصرونا و محلونا دی اگر رنا کی گی نو دا آغا وقت نما تا اندازو چیزا ما دی بچی کسا خاصیت شدی بیا و تا اقل واپس کو او دا قصه دو پیری شوی دا دا سینی دا اگر که باز علماء دری پیری ہوئی باز علماء دری پیری ہوئی و یو پر ما شموالی کی بل پر چکلو تنو بوت ملاوی دو دا گا وقت کی او درین پر دا اسراو دا معراج دا واقعی نمخ کی خو تحقیقی و مشهور قول داری جی دو پیری یو ما شموالی کی او دویم اسراو دا میراج دا واقعی نمخ کی الگرز ما تا استدا خبر زکر کولا جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دل تسی چلو کو اسی یادی را تا دکو اگر ما شمتوب یو یادی دی ملگرو تا بیان کو دا یو یادی مرایت کرو دا زوانی دا وقت ملگرو تیوی وی ما با بیزی گڑی ساتلی پا یو سو روپو بانی مکی والا دا پارا اب یادونی دیگا نا سڑے کل کینی روی زوانی کی منگ دا کار کرو دا کرو دا اگر یو یاد داو چوی هر پیغمبر بیزی گڑی ساتلی دی صحابہ کرام و یا رسول اللہ تاسم ساتلی و یا امام ساتلی نیجدی و رضو کی منگ دا خبر کرو صحیح بخاری کی دا حدیث تی دقشان اگر داگر چی کم یادونو پا اگر کی یو یاد داو چی و یو کانو پا دی مکہ کی وی ما تا یاد دی ما تا معلوم دی دا نبوت دا ملاوی دون مخ کی داگر کانو پا ما بنی سلاما چو او ما تا اس تا مخ کی دا خبر ذکر کرده و چی اللہ رب رزق کلی و چال نبوت ورکی نداغین مخ کی دیسی
دې تیاری چې عجیبا عجیبه خبرې ورته ښیي، ایک دم پې وحی نه راولي، نو یو به څه چل کېدو؟ نه، خوبونه به یې لیدل، بارک الله فیک، او هغه به سهار له رښتیا کېدو. یو دا او ځکه حدیث کې دا راځي، امام مسلم راوړی دی، جابر بن سمره رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې انی لاعرف حجرا بمکه، زه په مکه کې یو کاڼی پیژنم، كان يسلم علي قبل أن أبعث لأنه بود من يدون مخي أبا ما بني سلامة جو. إني لا أعرفه الآن جو سم بيجر ما غزي دام دا غي وياده يو زول وقت دا بيرا يدو درشان دا غب يدونو كي يو ياد دا غو دا إسراء ومعراج اغا قصة ملګرو ته تفصیلی بیان کړو دا غیر پر ما د سیرت درس درسونو هغه سلسله واوري باقي کې ما خه تفصیلا دا خبره کړې ده ملګرو ته دا خبره م کړو دغه په یادونو کې یو داوا حدیث کې درځي جابر رضی الله عنه او په صحیح بخاری سي مسلم کې دي وی لما کذبتنی قریش کله چې وزید اسراء د معراج د قصې نه واپس رالم او واقعینه نو قریش وزید روغجن کړم چې دې سینې شي کې دي نو قمت في الحجر زب حجر كي ودريدم حجر ستوي ها كابي سر خواكي كم ده كابي ده ايسا ده ده چه وڑكي ديوال تتاو ده پا دي كي ودريدم فجل الله لي بيت المقدس اللّه ما تبيت المقدس يا بيت المقدس ده دي سراخ كاركو فطفقت اخبرهم عن آياته وانا انظر الي او ما غويت ده بيت المقدس طول نقشب انكرا او ما کتو الله ما ته دیسه کوله دام دا غیو یادو ملګرو ته دا خبره بیان کړو مشرکانو چې کوم تکلیفونه غله ور کړو د دې یادونه به هم کول او دا یادونه چې نه یری د اسلام د پاره چې کوم قربانیان رسول صلی الله علیه وسلم ور کړی دي دا به یری شي زمنګ نه یری دا غره به یری شي یو ورځ دا وی ملګرو ته امام ترمذی دا حدیث راوړی دی وی لقد اوذیت فی الله وما یؤذی احد دا الله په باره کې چې ما ته څومره تکلیفونه رسېدلي دومره هیچا ته نه رسېدلي دا الله په باره کې چې خلکو ما سره کوم زیاتۍ کړې دی که نه دومره هیچا سره نه دی شي ولقد اتت علی ثلاثون من بین یوم ولیله او په ما باندې دیر شپې ورځې دیسې راغلي دي چې زه ومه او بلال راسره رضی الله عنه او زموږ دواړو سره خوراک نه و دیرش ورځې الا شیء یواریه ابط بلال ها دومره خوراک راسره و چې هغه بلال رضی الله عنه به په ترخ کې نیولی و څه مو خیال دی لږو که ډېرو ها چې ترخ کې نیوی کېږي هغه ډېرې که لږي لیکی دقیق خوراک میں ماسو پا ماوی دومر سختم را گلی تھا ومنگ چے بیان کی کی نویزی ہو پنزوز منٹا گینٹا نو دیسی منگا اوڑو را اوڑو بیا خلکو تا قسیم کو جینا منگ گورا کٹا تورا واری دا منگ دی اسلام دا پرلوی قربانی وار کو دیسی تکلیفو نہیں دیر شو رجی رسلی سر خوراک نہیں او ملگیر او سر دا پا آوکی چکل دوی دا مکین یو وخت کې وتیو کله چې دا سختې په ډېرې شو بلال رضی الله عنه سره دا سیرت کې دا خبره بیان شوې ده دغ شان هغه قیصه بیان کړې وه خو تاسو ته یاده ده عایشې رضی الله عنها دې تپوس کړی و یا رسول الله په تاسو باندې سخته ورځ کومه وه چې هغه د دې احد د ورځې نه هم سخته وي نو کومه ورځ یې ورته بیان کړې وه ه طایف قیصه یې ورته کړې وه بیا ورته هغه پوره هغه قیصه وکړې وې او د احد د ورځې نه سخته ورځ په ما باندې راغلی او زه طایف ته تللی وم هلته ما دعوت ورکو بیا خلکو په کاڼو باندې ویشتی و او دومره په کاڼو باندې ویشتی و چې د پیزار یې دی د وینو نه ډک شوي و او بیا یوشه شی و او وایي چې زه کله هوش کې راتلمه یو غم دغه یو خلکو په کاڼو ویشتو نو چې هوش کې رالمه نو وایي جبریل علیه السلام را تووی چی دغا یو ملک تی با ملائکو کی چی اللہ دتا دا غرونو دا کارا والا کرده چی سو تووی ور تووی
وی اگر باندې سلام واچو بیره ته وی چې اے محمد الله ستا د قوم خبره واوري د کوم چې غوی ته وکړ کته وی چې دا غرونه په دوی باندې را بند کوم موته چې نه زما دا امید دی چې الله رب العزت په دوی نه دیسی بچی پیدا کی چې هغوی به یک یوازې د الله بندګي کوي. دا هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادونه. یو یاد یې هغه و الله اکبر ناشنا سخته په رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلې وه چې حصار پرې راغلی و په مکه کې. یاد دی ته که نه کله چې هغه قریشو او دوی قسمونه وکړو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره او د هغه تره ابو طالب سره د دوی سره به تعلقات نه ساتو د دوی نه بایکاټ څه خو به مې اورېدلي هسې په سر له پاسه شعب ابي طالب بارك الله فيك شعب ابي طالب هغه قصه دا م هغه برایدوله دا ورځ ډېره سخته ورځ وه هغه تر دې چې دومره وږي شوي وو چې کله دوی برې دا حصار وکړی شو او هر څه په بنو تجارت خوراکونه غم خادي پاڼې خوړلې وې په هغه ورځو کې د هغه د نه هېرېدو یادونه دي. او ابو هریره رضی الله عنه وی موږ چې کله حج له تلي وو او دلته حجة الوداع آخرنی حج چې کوو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په مینا کې دا خبره وکړه د اختر د ورځې سبا له دا خبره وکړه وی نحن نازلون غدا ان شاء الله بخيف بني كنانه سبب منګه خیف د بني کنانه ته ځو. بني کنانه خاندان دي کوم ځکه چې قریش او کنانه دوی قسمونه خوړلي چې بنو هاشم او بنو المطلب د دوی خاندانونو سره به تعلقات ختمه وو حصار د دوی شی هلته هغه ځکه دوی قسمونه خوړلي نن سبا ورته وادي المحصب وي اوس هم شتي هغه ځای نه وي سبا به هلته ځو زه به ځم هلته حيث تقاسموا على الكفر هلته وي قریشو په کفر باندې قسمونه خوړلي وو. هلته ولیدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه یاد یې را تازه کړه چې یعنې په دې ځای کې دوی قسمونه خوړلي وو چې بنو هاشم او بنو المطلب د دوی سره به تعلقات ختمه وو چې الله شکر ادا کړي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سحر لاړ د بنو کنانه هغه ځای ته کوم ځای کې چې هغوی دا قسمونه خوړلي وو د قریشو سره او د الله هغه نعمتونه یې را یاد کړو. دا هم یو یاد وو. دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یادونو کې یو دام دی چې هغه سړی به یې نه هېرو چې چا به ورسره ښه کړي وو د هغه هغه ښه به ورته یاد وو او دا د هغه اوچت صفت وو ښه به یې نه هېرولو ځکه جبير بن مطعم رضي الله عنه وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د بدر د قیدیان راوستي شو کنه سو قیدیانو او یا نو رسول صلی الله علیه وسلم وی صحیح بخاری کې دا حدیث ته لو کان المطعم بن عدي حيا كمطعم جون دی وی جبير پلار مطعم بن عدي ک جون دی وی او د دې مردار مبارک ما سره خبره کړې وی مولا د ټول پرې خوت ولي ريتو استبيا دي اوكنوي بارك الله فيك. يو وجه داو دي قريشو كي قريشو جي كلا صحيفة ولي كلا دا بايكات چه بايكات باي دي سي باي دغا باي دا باي نو دا اغا صحيفة جي كم لوزونو اغا طول دمات کرو او دا صحيفة زنمانم دا غوي ظلم دي. رسول الله صلی الله علیه و آله ته دا خیاط وو ښه څوک د چا نه هېروي. یو دا چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طائف نه راغی دویم ښه یې دا دی چې کله د طائف نه واپس راغی نو مطعم بن عدي ته وی چې زه خو واپس رالم او خلک ماته غوسه دي دشمني په دغه وخت کې سم په عروج کې وه د کافرانو د مسلمانانو سره نو هغه دې په خپل جوار کو جوار یعنی معنی هغه ول امن او امان ورکو چې ته زما سره یې تا ته څوک څه نشوې درازه او ځان سره بوله. او بعضو تاریخونو کې راځي چې د مطعم خپلو څلورو زامونو ته ویلي وو وی ځان تیار ساتی اسلحه روالی هغوی اسلحه رواچوله تورې راواز هر څه راواغېستو
او یو یو زوی د کعبې د ګوټ سره ودرېدو. د کعبې څلور ګوټونه دي، هر ځای ته یو یو زوی ودرېدو. او بیا پلار راغی، مطعم. مطعم بیا راغی، اواز یې وکړ، قریش مشران کشران ټول واورئ، محمد صلی الله علیه وسلم زما په امان کې دی، ما را دننه کړی دی مکې ته، او که چا ورته څه ووي او چا پرې حمله وکړی یا یې تنګ کړو لکه ما چې تنګ کوي، او زه به د هغه تپوس کړو. بس قریش ورته ووي چې تا خبره وکړه نو چې تا یې ذمهواري اخیستې ده، نو ستا په ذمهواري کې به څوک خبرې نشي کولی. دا خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه یادول، دا د کافر ښه یادوي. موږ خو هغه مسلمان چې راسره ښه وکړي نو اکثر د یادول لا پرېږدي، داسې وایو وایي دې کې به هم څه مطلب و. نو ښه څوک د چا نه هېري. د هغه په یادونو کې یو یاد داو، او دغشان نور هم ډېر ښایسته یادونه دي چې کوم خلکو سره ښه کړي دي هغوی. ابه پرېږدو روان درس ته، او دا اوږده موضوع ده او ډېره خوندوره ده. نو انشاءالله پر روانو بیانونو کې به دا موضوع پوره کړو، د رسول صلی الله علیه وسلم یادونه. الله سبحانه وتعالی دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنة الفردوس کې یو ځای کړي، او ملګري دې ټول خبر وي چې دا اخرنی درس دې د اختر نه مخکې، او پر روانې جمعې له خو بیا اختر دی، د هغې نه بعد چې کومه جمعه ده انشاءالله که ژوند وو او موقع برابر شوه، نو د هغې نه به انشاءالله بیا درسونو سلسله هغه شروع کړو. الله سبحانه وتعالی دې دا اختر د خوشحالو اختر وګرځي، او الله دې پکې زموږ ټولو نصیب وکړي، او کوم مسلمانان چې قربانیانې کړي الله یې د هغوی قرباني قبولې کړي، او الله سبحانه وتعالی دې په دې امت باندې دا خوشحالیانې بار بار راولي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.